سلام علیکم ورحمۃ اللہ ګرانو زکهونکو خدای دې وکړي تاسې ټول روغ او جوړ اوسئ بیا هم تاسې ته ښه راغلاست وایم د ووم ټولګي د پنځم لپاره دوهمه برخه ته ایزو د درس پنجم استنفه هفتم اگر یو تن وشه د غره وایناو صحبت کردیم که غره ویناوي هغه د پیغمبر صل الله علیه و سلام ویناوي یا حدیثونه و یا هم گفتهای بزرګا د لویانو مشرانو او د پوهانو هغه ویناوي وی چی زمنګو تاسې هغه کلچې موږ تاسې غګیدو د خپل خبرو د ټینګولو او یا هم د تاکید لپاره موږ تاسې غره ویناوي راوستلی در درس گذشته برتون گفتم ایزا که درباره بعضی از ضرب المثل ها یا گفته های بزرگا هم شما صحبت بکنین امروز ما قرار است که خلاصه متن دمتن متن لندیز او حق فعالیتونه چی باید منگو تا سر اوزای وکرو دیدی پا حقلا لغگیگو پس بیان که بریم به خلاصه متن دمتن متن لندیز پوهانو لویان او هوخياران د ژوند په بهیر کې ډېرې تجربه او پوهه لاس ته راوړې دي بلې ځا دانشمن دا لویان او بزرگا او هوخياران او و کسایي کې هوشیار بودن زیرک بودن د ژوند په بهیر کې در, در جرییان زندگی شون ډېرې تجربه او پوهه لاس ته راوړي ډېر تجربه های زیات او دانش زیاد در زندگی خود به دست آوردن هغوی دا دا گتاوری خبری د تجربو لمخی کردی اونا ای سخنهایی که قبلا در باری صحبت کرده بعضی از سخنها و ضرب المثل ها را ای گپ های گتاوری گتوری مفید د تجربو لمخی کردی اینا را از روی تجربه کردن یعنی هوایی نگفتن او پر هغوی پوره داد او باور درلود و به ای گپ اینا باور یا اطمینان پوره و کامل داشتن وقتی سخنا را که برای ما تا به حال رسیده ای بزرگا و دانشمندا و او مردمای زیرک و هوشیار که برای ما سخنا و ضرب المثل را به میراث گذاشتن حتما بالای اینا اینا اطمینان داشتند سرگند ده دا چ دا راز خبرې د هر چا لپاره ګټوري او سودمنه دي bale ye wazi wa ashkar hast ke in guna daraz in guna sokhanha baraye har kas gatawari yani mufid wa sodmand hastand de insananu de jwand ter tolo gwara wa gatawar waqt hamdad tajruba ter tajruba ter lasa kawaldi در زندگی انسان ها از تمام وقت ها کرده وقت مهم و مفید اما وقتی است که اینا تجربه حاصل می کنند چه د نور و لپاره ده سوکاله او حسین لاری چاری برابروی که برای بقیه از مردم به خاطر آرامی و راحتیشان سوکالی او حسین برای راحتی و آرامیشان ای امور را برابر می خب دوستان اگر یو ټون وشه اگر تجربه کرده بشین یو ریس سفید یا موی سفید مو کې میشینه از غپای گذشته او سخنا او تجربات خود برای ش... برای ما شما میگه یعنی دا خبري هغه تجربې چې زمنګ تاسیس پنګيري او سپنسري لری او موږ تاسو تاغه تجربې رانتقالی را دا د هغه تجربه او د د هغه کورونه دي چې دوی مخ کې کړی دي وسره مخامخ شوي دي او منګه تاسو ته تا د پمیراس پرېګ دي یعنی منګه تاسو ته تا را رسوي چې ای سخنا او ای غپها او ضربالمثلها را برای ما میرسنه خګر نزدکونکو دا کو زمنګ د مټر لانډیز راځي چې فعالیتونو ته ورشو په فعالیتونو کې هغه فعالیتونه چې سره منګه تاسو باید یو ځای وکړو زی تاسوایم او بازي نور تاسو په کور کې وکړي لوملای زه دا کوم چې د پسو ډله وويشل شي په چن گروپ تقسیم شون هر ډله ته داند ورکړل شي چې درې درې متلونه یا د لویانو درې درې ویناوي ولیکي او د ډلې استاد دي ټو د ټولګي مخته ولولي بل از کارخانه گی شما است ای فعالیت مربوط شما است شما برین یک قلم و یک کتابچه را بگیرین پیشه یک موی سفید یک گری سفید یا یک پدر مادرتان کسی که تجربه داشته باشه پیشون برین بگوین که یک چند تا ضرب المثل براتون بگوید یعنی ضرب المثل هایی که به زبان پشتو باشه شما میتونین که مثلا ضرب المثل هایی که در اردو زبان شریک هست یا حق متلونه چی به دوالو ژبو کیدی حق دو یا دری متلونه خپل کتابچو کی ګورې کوي توا زه کوم کئ د دا لاندې متنونه ولولې او سوتنه دي په خپل خخه ته هغه د مفهوم په اړه په ټولګي کې لاندې خبري وکړي خب دبرې یەک او دوه تا شمه صحبت کوم ازا شما هم دبرې ازینا یکی یکی صحبت وکونئ په یو گل نه په سر لا کیږي موږ شمه ضرب المثل را د دري داری هم دریم کې میګیم کې با یو گل بهار نه میشه نو د دې مطلب او مفہوم څه شي ده د دې مطلب دا دا چې کله چې په یو ځای کې په یو ټولونه کې یو نفر یو څه یو کار کوي هغه نتیجه نور کوي یعنی ټول سره باید یو ځای یو موټی یو لاسوی او یو کار وکړي کله مثلا د کور پاکوالای ده ک د کور پکوالی کې تنا مور یا خور وندولري نو دا خونه کیږي نو منګه تاسو به ټول سره او ځای کار وکړو کا منګه تاسو ټول سره او ځای کار وکړو نو هغه کار ډیر زر کیږي نو په یو ګول باندې په سارلای نکېږي خا لیا ولا س ټاک نه خيږي یعنی از یک د صدا نه مبرایه یعنی دې مفهم شیدا یعنی مثلا تد د ورور سره وړا کی ور سره کومه جګړه وکي یا کم خبره دیکړي نو پلار ترشه وای چې زه معلومات نيم زه ورور بل معلومات ده نو هغه وای چې لې یو لاس ټک نه خيږي یعنی صدا از یک دس نه برایه حتما ګډا مشته وای تو هم داشتي که وو هم داشته که چې وې غواړي په خوله نو و به نو و به خوري په س اې ضرب الماسر خل جالب است چې چه... چې وې غواړي په خوله نو و به خوري په س یعنی اگر با دهان یک چیز را بخوایی پس چگونه او را خاط خوردی این هدف از این چی است از چی وی پخله یعنی مثلا یک رفیقت یک دوستت میره یک جای سفر میره نو حقیقت ته کو وای چی ده مثلا د مزار شریف نه تا شیرینی راوړه ی خو مستقیم گفتن شد دیگه یکو خواستان شد یعنی یک کس باید قدر احساس داشته باشه که وقتی یک جای میره یک سوغاتی یک چیز برات یک توفه بیاره باز اینجا میگه که که وی غواړی اگر با دهان این رو بخوایی یعنی بگویی نو به خوری پسه چگونه او را خواد خوردی یعنی امی دهان هم صدا میکنه که برم یعنی فلانی چیز را بیار و هم دوباره به او دهان رو بخوری یعنی این امکان نداره کشپت تیاره ده منی پشمار دی اگر شب تاریک است میگه سی به شمار است که ما شما میگیم که وقت مثلا یک مثال خیلی ساده گفتم میتونیم که یک ځای یک تقسیم یک موضوعی باشه حق به با حق درسه میگه اگر شبرش قطاری کوم باشه خو سی حساب میشه دا به شکل نهست کی دا تاریکی باشه تو هم یک چندونه ببر ما هم یک چندونه ببرم به شکل نمیشه نو دلته ویلی شو چی کشپت تیاره تیاره دی تیاره دا منی پښمار دي سی به حساب بس وروری په وروری به کو حساب ترمنزه وروری به کو حساب ترمنزه یعنی برادری ما برادری به جایش اما حسابم میکنیم با یک رفیقت با یک دوستت یک جای هستی یک میله یا چکر میری نو وای چه روری به کوو خو حساب ترمینزه حساب بمو جداوی خگران که اون کستا هم دیاده و نوزی چه دی دی پا همدار از همدار پا هم شکل باندی سو جمله وای شما هم این ضرب المثال ها که ما بردان تجربه کردم در باری از اینا صحبت بکنین خ سلورم په ماتن کې د لاندی راغلو نور و کلمو معنی ولې کوي د کانې کرخه د کانې کرخه چی معنی مې دوت یعنی خطوتې کې بلای سنگ باشه د کانې کرخه وای نه سخن سرګند آشکار کوګ کج پراخه بزرگ فراخ ګټور مفید ډاټ یعنی اطمینان سوکالی آرامی حسایی، حسایی و سوکالی آرامی راحتی لطه جستجو بوخت مصروف دنده وظیفه مینه محبت ریبل ریبل دراو کردن وچ یعنی خشک لانده هم به معنای تر خیلی گرانوزه که اون که ده, ده وینا درس و چې د سو متلون و پاک لبنگو تاسی وگه گیدو هزه شما هم برین دبره زربالمسلها از بزرگای تان از پدرو مادر پرسان وکنین از تجرباتشان په پختوغه به یو جمله د غره ویناوه پاکلاو څو غره ویناوي ځان سره ولیکئ دا زمنګ نننایل واسطه خدای دی وکړی تاسو تری اوس دکړی وی تربیه مو ټول په لو یا بخون کې خدای سپارم د خدای پهمنه